Most welcome to Saif Online Academy. مرګرو نن ورځ موږ درې فارمولې وایو چې یو لیفت ده بل رائټ بل میډل فارمولا. اول موږ لیفت فارمولا وایو. لیفت فارمولا به تاسو هغه وخت کاروئ کله چې تاسو سره د کنټریز یا د کسانو لیست وي. لکه ما سیده جوړ کړی دا اوس زه غواړم چې د دې نه د اولني درې لیټر چې دا زه راوړم یا د خپل باس غواړي چې څه ورته وکړي ته دا درې لیټرز ما ته راکړه د لیست نه. دې لپاره ډېره ایزي فارمولا ده. ښه په دقیق ورته ګورئ. ایکول به ولګوئ. ایکول نه پس به تاسو لیفت سایډ نه پکار دي. لیفت سایډ نه چې څومره لیټرز تاسو پکار یو بل لیفت ولیکئ. لیفت مو چې ولیکل تاسو ډایرکټ راځي ګور ورته دا ستا فارمولا ده. نو ته چې کله کیبورډ نه ټیپ بټن پریس کړي اتوماتیکلی ستا فارمولا سٹارټ کیږي. او که نه وای چې زه په خپله لیکم نو شفټ 9 سره به چې دا بریکټ سٹارټ کړي. اوس تا نه ټیکسټ غواړي کم ټیکسټ کم دا افغانستان کنټري سل چې کم دا زما پکاره دې نه درې لیټرز ولیکم. کامه به ولګوي. کامې نه پس به چې څومره لیټر ستا پکار وي ستا ضرورت وي تا ته امر شوی وي همغومره حروفو تعداد به ورکړي. زما 3 لیټر سره پکار 3 حروف زما پکار دي 3 لیکم انټر کوم. وګورو ورته افغانستان دې ماته څو حروف راکړل 3 حروف چې A F او G. راشه اوس دا فارمولا دې خواته ډریګ کا. وګوره مکمل چې کوم 3 لیټرز دی فرست هغه به ماته د دې لیست نه راکوي. پاکستان کې وګوره P A او K او دغه شانتي امریکا کې دغه شانتي نورو نیمز نه صرف ماته 3 لیټرز راکړل. راځو رائټ فارمولې ته. رائټ فارمولا د ښي خوانه د دې خوانه چې کوم دي دې خوانه به تاسو ته چې څومره لیټرز تاسو پکار وي هغه به تاسو ته درکول کیږي. راځو ایکول نه پس به تاسو رائټ ولیکئ. ټیپ بټن ډایرکټ کیبورډ نه پریس کوم. ګوره زما فارمولا سٹارټ کیږي. ټیکس وته سلیکټ کا دا زما ټیکسټ او بیا څه کوم کاما 100 لیټر زما پکار دي. زما فرض مثال زما 4 لیټرز پکار دي 4 حروف زما پکار دي دا اوس به وسو کې انټر پسې پریس کا یا د شفټ 0 سره بریکټ بند کا بیا انټر کا کیږي. نو زه دا انټر پریس کوم. وګورئ وسوسه دا لاست نه NATS ګوره STAN ګوره دا سلو لیټر زما ته راکړل. چې کله دا ریکم لاندې دا فارمولا وګورئ خدای دوی کې تاسو سره په زرهاو کسانو اوسي زرهاو کسان لیست کې بس فارمولا لاندې ډریک کا مکمل چې څومره کسان وي دغه لیفت نه وګوره او رائټ نه وګوره او حروف چې ته هر څومره ورکوي 1 2 3 هغه بس ډیپند په تا باندې کوي څومره ستا ضرورت ده راځي. میډل تر اوس ما بین کې زما پکار چې دې ما بین نیم نه چې ده زه غواړم چې 100 لیټرز راوباسم 100 حروف زما پکار دي دا شانتي سچویشن هم راتلی شي. اوس په دې افغانستان کې چې زه غواړم چې دا غني راوباسم نو غني راوبستلو دپاره یا په مین کې چې څومره نو لیټرز تاسو حروف پکار وي هغه راوبستلو لپاره به تاسو ایکول ولګوئ. ایکول نه پس به تاسو میډ دې فارمولې نو میډل ده نو میډ به لیکئ میډل به مکمل نه لیکئ. بیا ټیپ پریس کوم د کیبورډ نه میډل زما فارمولا سٹارټ شوله. او بل بیا طریقه خیم ګوره ایکول MID میډ شفت 9 سره بریکټ سٹارټ ټیکس وته سلیکټ کا دا او کاما کم حرف نه سٹارټ کیږي اول به هغه ولیکي سٹارټینګ ګوره نه سٹارټینګ نمبر چې کم دا سٹارټینګ کم لیټر چې سٹارټ کیږي 1 2 3 چې دریم حرف دا کنه زه به د ځکه 3 ولیکم بیا کاما به ولګوي 100 حروف پورې تاسو غواړئ 100 لیټرز نور ته غواړئ چې راوړئ پکې یو GHANI 15 لیټر زما پکار جی نه سٹارټ کا دا جی نه سٹارټ شو دی خاطر چې 15 لیټر دا ورکا جی سره ګوره ها 1 2 3 4 5 لیټر زما پکار دي دا به 15 او دا به زه سره کوم انټر بکام انټر سره وګورئ ګوره غني راغللو چې کله دا ډریک کم په ټول لیټرز کې چې کوم منځني 5 لیټر حروف په نیمز کې لیست کې هغه ماته راکړي. وګورئ پاکستان کې وګوره امریکا کې وګوره بنگلاديش کې وګوره دغه شانتي نور نیمز کې چې کوم دي ته وګوره کم کې چې ګوره نه پوره کیږي یغه نه لاست کې چې کوم دي دوه راکړي ګوره ترډ نه سٹارټ وګوره دوه حروف د خو وګوره د کې نه پوره کیږي ډیره راکړي هغه اوستا باندې ډیپند کوي چې هر څومره ستا فکر وي یو اوس د صرف دې ځکه فارمولې لیکم فارمولې سره یاد ساتئ ایکوال بیا لیفت نه فاست بریکټ سٹارټ کاو شروع ټیکس به چې کوم وي هغه سیل به چې کوم ستاسو ده ټیکس سیل دا به سلیکټ کړئ ورسره به نمبر اف لیټرز چې څومره ستا حروف دي هغه به ورسره سلیکټ کړئ دا نه هیر نشي ها چې څومره حروف ستاسو پکار وي دا به ورته سلیکټ کوئ او بیا راځو موږ د دې نه فاست د رائټ دپاره لیکو ایکوال رائټ بریکټ سٹارټ ټیکسټ چې په کوم سیل کې موجود وي هغه به سلیکشن واخلئ دې نه پس به کامه ولګوئ کامې نه پس به نمبر څه د لیټرز چې څومره حروف ستا پکار وي همغه به ورته سلیکټ کړئ او بیا راځو دې نه پس
equal mid bracket start بیا ټیکس چې په هر سل کې موجود وي هغه به سلیکټ کړئ کاما نمبر به ورسره واچوئ د څه شي نمبر د حروفو نمبر شمار چې هر څومره حروف شته پکار وي نه دي کې یو دوه خبرې ما تاسو ته کړې یو به دا وي چې اول به سٹارټ به واخلئ چې په کوم حروف نه تاسو سٹارټ کوئ هغه لیټر او بیا پسې چې دا نمبر چې کوم د شمار د دې نمبر هغه به ورته ور واچوئ صحیح ده یو دې نه پس پسې نمبر د لیټرز پکې ایډ کړئ او دا دی هغه درې فارمولې دا شوي فارمولې او هغه شو عملي پریکټیکل مې ورته یوز